يترفع الكاميرا في فرصتك، الكاميرا في فرصتك، فرصتك، فرصتك جول. زيد عاملة زيد عاملة في فرصتان زيد عاملة مع سيف سنجر احمدی پدیما پایلوبه کې افغانستان فائنل پړاو یا ورسته لوبي ته ورسولو نني یو ځل بیا افغانستان ته تلوري وروبخله سنجر ګول نمیزنه ګول نمیزنه ګول نمیزنه چی وخت داره برای افغانستان ګول میزنه هم دیار نیمه نهایی